السلام علیکم، زه سلطان محمد سرور یم. پام وکړی د ازادۍ رادیو دغو سیمایزو او نړیوالو خبرونو ته. د پاکستان پارلمان د مشکوکو تروریستانو د پوځي محاکمې لپاره په قانون کې تعدیلات تصویب کړل، په داسې حال کې چې د جماعت اسلامي او جمعیت علمای اسلام فضل الرحمن اسلام پالو ګوندونو غړو له رای ورکولو ډډه وکړه. د پارلمان نورو ټولو غړو پرون دغه تعدیلات ومنل. تمه ده چې د پاکستان جمهور رئیس به روانه اونۍ دغه تعدیلات لاسلیک کړي او دوه کاله به نافذ وي. پاکستان وروسته له دې د مشکوکو تروریستانو د محاکمې لپاره پوځي محکمې تاسیسوي چې د پېښور په آرمی پبلک سکول او کالج باندې د تیرې میاشتې برید کې 122 زده کوونکي او 9 کسه استادان او کارکوونکي ووژل شول. د امریکا اردووی د سوریې د رژیم د مخالفینو د ملاتړ لپاره د اسلامي دولت ډلې خلاف خپلو هلو ځلو ته دوام ورکوي. د امریکا د دفاع وزارت ویان جان کیربی وویل واشنگتن د بشار الاسد د رژیم د حقوقو مخالفو منځلارو ډلو په پیژندلو کې پرمختګ کړی چې د اسلامي دولت ډلې په وړاندې هم جنګیږي. ښاغلی کیربی دغه راز د ترکیې هرکلی وکړ چې د بشار الاسد د رژیم منځلارو مخالفینو ته د روزنې او پوځي تجهیزاتو برابرولو په مقصد یې امریکا سره د ګډو هلو ځلو لپاره تیاری ښودلې ده. د امریکا د دفاع وزارت ویان زیاته کړه چې په منځني ختیځ کې د امریکایي ځواکونو عملیاتي قومندان جنرال مایک ناګاتا د بشار الاسد له مخالفینو سره په خبرو لګیا دی تر څو یو شمیر ټاکلې ډلې وروزل او سنبال شي. امریکا د څو میاشتو راهیسې په عراق او سوریه کې د اسلامي دولت ډلې خلاف بریدونه پیل کړي دي. په یو بل خبر کې ملګري ملتونه وایي تیر کال د سوریې په دریو کلیو باندې د بریدونو په ترڅ کې د کلورین د زهرجن ګاز څخه کار اخیستل سوی. د 2 عیني شاهدانو څخه 2 کسو ویلي چې د برید په مهال یې هلیکوپتر لیدلی یا یې غږ اورېدلی چې د کیمیاوي پیلري بمونو سره د دغو کلیو د پاسه الوتې دي. او د روسیې ارتودوکسو مسیحیانو نن د کرسمس اختر ولمانځه. د روسیې مشران د هغو کسانو په پیل کې و چې په دې مناسبت نن کلیسا ته ولاړل. صدر اعظم دیمیتری میدویدیف او د هغه میرمنې د معمول په څیر د مسکو په یوې لویې کلیسا کې په دې مراسمو کې برخه واخیسته. جمهور رئیس ولادیمیر پوتین په دې مناسبت په مسکو کې نه و او د ورونیژ سیمې په یو کلي کې په دې مراسمو کې برخه واخیسته. د کریسمس اختر په مراسمو کې ګډون د کرملین د مشرانو لپاره چې ځینې یې لکه خپله جمهور رئیس پوتین د شوروي اتحاد په دوران کې د کمونیست رژیم سرسختې ملاتړي و اوس یو دود شوی دی. درنو لیدونکو، د دغو خبرونو او نورو مهمو رپورټونو او مرکو لپاره د موږ پته مه هیروئ. ازادي راډیو .com. مننه. آباد اوسئ. ازادي راډیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 12 شپږ نوي او FM 100.5.